چه سامی پا وجود کی کلشتش و نوادش و چه سامی پا وجود کی کلشتش و نوادش و زما سر چه مینه ای دزرش و نوادش و چه سامی پا وجود کی کلشتش و نوادش و زما سر چه مینه ای دزرش و نوادش و اول می جذبه نوا تجربه می دومره نوا اول می جذبه نوا تجربه می دومره نوا جذبه چه می رسا لکه ده غرش و نواده شوا هغه ته دهقان لور وا تر هغې نه ودیدله هغه ده دهقان لور وا تر هغې نه ودیدله چې کله ښه د غم په اور اوبه شو نواده شوا چې کومه ګاونډۍ به یې زمونږ کره راتلله چې کومه ګاونډۍ به یې زمونږ کره راتلله نو هغه ګاونډۍ چې واده شوه نو واده شوه زما د تخیل کونتره مړه شوه ناګهانه زما د تخیل کونتره مړه شوه ناګهانه چې ختمه څنګ زما ځینې تیاره شوه نو واده شوه چې سامې په وجود کې کله شته شوه نو واده شوه زما سره چې مینه یې د زړه شوه نو واده شوه د ګران ملګري زرشاد نګهان د غزل ټولو مسافرو وطنوالو ملګرو ته په پښتني مینه ډالۍ.